افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی، خو آیا دا خاوره د تاریخ په اوږدو کې د هندوانو او سکانو د خاموش اقلیت لپاره خوندي ځای پاتې شوی؟ په تیرو وختونو کې موږ شاهدان یو چې سکان او هندو مذهب اقلیتونه د خپلو مذهبي عقایدو له امله د سختدریځو سیاسي اسلامي ډلو لخوا تروریستي بریدونو سره مخ شوي، تر هغه چې دوی په افغانستان کې ژوند ته دوام ورنه کړ او خپل وطن یې پریښودو ته البته یو اړ شول. زموږ د نن ورځې د بحث اصلي تمرکز دا دی چې که د طالبانو تر واکمنۍ لاندې افغانستان د ټولو اقلیتونو لپاره کور وي، آیا د طالبانو تازه هڅې د سکانو د غصب شوي جایدادونو د بیرته ورکولو البته دغه بهیر به نتیجه ورکړي؟ آیا د افغانستان خاوره به د سکانو لپاره هم خوندی زایوی یا بدل شي؟ په دې هکله زما مېلمه په بخواني ولسي جرګه کې د هندو او سکانو استازی نرندر سنگ خلصه صاحب مل دی چې په دې برخه کې به راسره خپل معلومات شریک کړي. سنگ صاحب په خیر راغلی، مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله. تشکر خورجر، تاسو د استاد لاره د افغانستان ټولو ملت ته او د روژې مبارکې میاشتې ټولو د افغانستان ملت ته تبریک او ډیره مننه کوم. په خیر اوسئ. تاسو حتمن اوریدلی یاست چې طالبانو یو کمیسیون جوړ کړی چې د سکانو او هندو ورونو غصب شوي ځمکې بیرته دوی ته ورکړل شي. تاسو دې هڅو ته په کوم نظر ګورئ؟ اول خو تشکر کوم تاسو نه چې موږ ته وخت ورکړل او پاتې دا خبره د امارت اسلامي لخوا نه زه استقبال کوم. امیدوارم چې دا خبره په رښتینی او په حقیقت سره مخکې وویل شي. دا استقبال دی د الورونو د سکانو دپاره، نه چې حتی د مسلمان ورونو دپاره هم. که واقعاً د طالبانو دا هڅې نتیجه ورکړي، آیا تاسو بیرته هیواد ته د ژوند لپاره ستنېږئ؟ داسې دی خورجانه، تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ دغه اخري وختو کې ډېر وځپل شو او بهتره درته معلومه ده چې موږ افغانستان ویستل شوی یو، نه موږ افغانستان پریښی. افغانستان د مونږ کور دی، د مونږ وطن دی. افغانستان له مونږ څخه نشي وستای په کالات خشي او افغانستان کې سوله راشي، مونږ ټول خپل وطن ته راځو نه راځو. سینسب د تاریخ په اوږدو کې د افغانستان هندوان د بیلابیلو عواملو له کبله در په دره شول، مختلفو هیوادونو ته کډوال شول، چې وروسته لوی شمیر کورنۍ د طالبانو د راتګ وروسته له افغانستان څخه ووتل. دغه کورنۍ کومو هیوادونو ته کډوال شوي دي او په څه وضعیت کې دي؟ ډېر ښه خبره، ښه سوال دی چې دغه معلوم شي ټولو ملت ته. دا اخري ستاسو وکتل چې د موږ پرته پروان په دره سره باندې چې کله حمله وشوه، نو دلته د افغانستان اړوند سکان ټوله ډېر ملتار ضعیف شو، نو یو امید ورته همدغه درمسال و. دا د موږ مرکزي درمسال و، مګر د هغې امنیت دپاره کوم مرستې هم نشوې او همداسې په مشکل کې وولی چې امارت اسلامي هم ځان باندې ډېر حاکم و چې حصه هم به نه کېږي، مګر بدبختانه دلته انتحار شو. د موږ یو دوه کسان په شهادت ورسېد او نور نجات پیدا کړ، نو هغې نه پس د دې خلک مرحال ضعیف شو، وطن یې پرېښودو. او زمن کې کوم حالونه چې د افغانستان نه تللي دي، هغه یا انډیا کې دي یا هغه کوم پروسه چې د کاناډا او هغې ورته ډېرې هلته ولاړې او ډېرته اوس هم د مهاجرت ژوند او بدبختي تېرېږي. او د طالبانو په واکمنۍ کې ستاسو پاتې کورنۍ څه وایي؟ ژوند کول د پخوا په شان عادي دی که شرایط تاسو ته هم اوس دلته سخت شوی دی؟ آیا اول به دا پوښتنه وکړم چې آیا ستاسو نه په افغانستان کې داسې کورنۍ څوک پاتې دي؟ موږ افغانستان کې تقریبا شل الا پنځلس کسان لرو، هغه هم مجبوریت ته لاس اړتیا دي. کوم جایدادونه چې اوس دی اقدام کړی په دغه مشکل کې دي، چې د هغې جایدادونه چې خلک نوې کالتونه سازونه لري او خپل شخصي جایدادونه دي، هماغه کې هم هلته مصروف دي او د هغې کورنۍ ټوله په انډیا او بل ملکو کې ژوند زندگی کوي. که یو زمینه برابر شي او دغه امکانات چې امارت اسلامي ورباندې اقدام کړی او دا دقیق شي، نو زه امیدوار یم چې د افغانستان خلک به یو امید پیدا کړي، د افغانستان اقلیت سره یو امید پیدا کړي او خپل وطن ته بېرته راستانه شي.
تاسو د خپل خبرو په مینس کې او زمونږ د دې بحث اصلي محور د بحث هم همدا دی چې تاسو ته بیرته د جایدادونو د ورکولو مسله ده. د تاریخ په اوږدو کې د سکه او اهل هنود اقلیت سره په افغانستان کې مختلفو ډلو بیلابیل ظلمونه کړي دي چې د دې سترګې نه شي پټېدی. یوه بیلګه یې ستاسو د جایدادونو غصبول وو. که تاسو راته ووایئ چې ستاسو جایدادونه ولې او د کومو ډلو لخوا غصب شوي؟ تاسو ته بهتره معلومات ده چې څلوېښت کال پنځه څلوېښت کاله کېږي افغانستان کې بعد د جنګ د ترور وژنګري وو، مګر موږ شکر دی چې نن هغه جنګ په افغانستان کې نشته دی، مګر بېکاري او فقر سره خلک ژوند کوي. خو خیر، دوی به حوصله کوو چې تر څو ورور د موږ وطن جوړ شي. نو څلوېښت کالونه کېږي چې دغه ټوله د موږ د مافیې لخوا نه او د زورواکو لخوا نه د موږ جایدادونه غصب شوي دي، هم هله هم غصب دي. ټوله شاروالۍ ته او ټولو خلکو ته معلوم دی او د موږ جایدادونه زورواکو لخوا ټوله غصب دي، مګر د چا زور ورباندې اوس هم نه رسېږي چې موږ ته وسپاري. نن دوه درې کاله کېږي چې زه شخصا د خپله په شاروالۍ کې دعوه لرم، مګر هېڅوک موږ ته توجه نه ده کړې. خالصه صاحب، اوس دغه د ځمکو د جایدادونو د بیرته ورکولو د کمیسیون نتیجه ورنه کړي او د افغانستان څخه ګڼ شمیر هندو او سکه کورونه وتلي هم دي، دوی اکثریت د دوی نه جایدادونه هم اخیستل شوي دي په بیلابیلو ولایتونو کې. اوس یوه بیره دا ده چې که دا په همدې شکل پاتې شي او دغه سکه کورونه چې د افغانستان څخه وتلي دي دوی بیرته افغانستان ته رانه شي، نو آیا دغه ویره شته چې هندو او سکانو تاریخ په افغانستان کې پای ته رسیدلی یا مخ په ختمېدو دی؟ بله، ډېر معقول نظر سوال ستاسو. تاسو ته بهتره معلومه ده چې هر حکومت راغلی موږ ته یو ډاډګیرنه ورکړې شوی ده. د کرزي صاحب حکومت کې کرزي صاحب درمسال ته راغی او موږ ته اطمینان ورکړو چې موږ جالو ورځو جایدادونه ورکوو او تاسو بېرته وطن ته راشئ. تقریبا هغه وخت درې نیم سوه څلور سوه فامیل قاریګ نه راغی او په یو امید باندې، مګر بدبختانه چې هیڅ کوم حق حقوق حتی د موږ خپل هم جایدادونه هم ته څوک ور نه کړه، کوم امتیاز یې ور نه کړه. هغې نه پس چې کله د اسلامي د جمهوریت د اشرف غني وخت راغی، نوم پنځه شپږ کاله موږ ډېر په بد سرنوشت کې وو، د موږ څوک پوښتنه نه کوو. کله دوه زره اتلس کې موږ باندې امتحار وشو، هغې نه پس جهانیانو او حکومت توجه وکړه. نو هغه وخت کې ته یو کمیسیون ته دایر کړه چې کمیسیون د غصب ځمکو باندې چې خپله رئیس جمهور حکم ورکړی وو، نو په څارنوالۍ کې هغه باندې ډېر زیات کار وشو. هغه کار یې تقریبا اتیا فیصد نتیجه ورکړې وه خلک ته. نو مګر بدبختانه چې کله حکومت سقوط کړو هغه کمیسیون هم منحل شو.